د کابل په ګډون د لویو ښارونو د شکو غلاګانو او وژنو په تړاو د ولسی جرګې اندېښنې دا اندېښنې د ولسی جرګې غړو د شنبې ورځې په مجلس کې په امتیازي ساعتونو کې وکړې او امنیتي ځواکونه یې د یادو پیښو په مخنیوي کې پاتې وبلل او تر څنګ یې په دې برخه کې د جدي اقداماتو د ترسره کېدو غوښتنه وکړه. این وضعیت امنیتی به هیچ شکل قابل قبول نیست. مسئله امنیت که از سوی دزدان، از سوی قاطعات طریقان، از سوی کیسبران صورت بگیره و به از دست دادن جان جوانان و جان شهروندان منتهی میشه تا جای شاید بگویند مگه امر عادی است. اما مسئله ای که در هفته گذشته صورت گرفت در خیرخانه در یکی از مراکز مهم شهر کابل که در نیروهای امنیتی ملی متهم هستند، درست است که چند نفر از اعضای محترم ولسی جرگه در ترکیب ایتی که موضوع را بررسی بکنه، موضوعی که پنج نفر به شهادت رسیدن به شمول آمیر عبدالستار غوربندی. د جرګې غړو همدار از د امنیتي ځواکونو له لورې د عملیاتو په ترڅ کې بېګناه ولسي وګړو ته د مرګ ژوبلې دا وختو په تړاو هم اندېښنه وښوده او د عملیاتو پر مهال یې تېروتنه کوونکو ته د مجازاتو د ورکړې غوښتنه وکړه. مار به چه خاطر میکشن؟ همین جرم ما تا حال معلوم نشده، به خاطر یک نفر که حالا اونا خودون عنوان میکنن که طالب، در حالی که شهدایی که امروز در شندن به خون غلطیدن شهید شدن، احتمالا یک دو نفر اگه جرم داشته یا مشکل داشته، آیا این 70-80 نفر دیگه چی جرم داشته که اینا شهید شدن؟ سر بمباردمان که صورت گرفت، ما امیدوار هستم که این یک هیئت بسیار با صلاحیت مورد بررسی قرار بتن. اگر واقعا چنین صورت گرفته باشه که قصدن و یا به هر شکلی که باشه، یعنی تلفات افراد مستان و بر جزای اعمالشان سپرده شوند. د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحمانی بیا د ولسی جرګې له اړوند کمیسیونونو وغوښتل تر څو د ذکر شوو اندېښنو په تړاو یادې موضوع په جدي ډول وڅېړي. شه و از طرف دیگه مردم ما به خاک خون کشیده میشه، کمیسیون اختصاصی موضوع را جدی بررسی بکنن. به ارتباط حادثه اوزه یازه خیرخانه کامر صاحب ستار با 4 تن از دوستان شهید شد، کمیسیون امنیت داخلی هر چی اجل اگهیت مسلکی و دلسوز تعیین بکنه. به خاطر که ما عمر صاحب ستار که نزدیک میشناشم، 17 سال سری بیچاره رقیبای سیاسیش دستی سازی کرده بود و دمی ترور از یام همون رقیبای سیاسیش دست داره. دا په داسې حال کې ده چې د وسلوالو غلو او نورو جنایي جرمونو ترسره کوونکو پر وړاندې په دې وروستیو کې د کورنیو چارو وزارت تر بل هر وخته د ګړندیو ګامونو د پورته کېدو خبره کړې او په لړ کې د ګڼ شمېر غلو او مجرمینو د نیولو یاده کړې، خو تر اوسه د دوی له لورې د یادو شوو عملیاتو کې د وژل شوو کسانو په تړاو حکومتي سرچینو کوم وضاحت نه دی ورکړی.